د الله تعالی په مبارک نوم سره پیل کوم. بعضې ملګري خو خواږه غوندې وي، دا بعضې خو بیا زړه غوندې وي. بعضې الف په شان ولاړ وي حمزه، بعضې د لام په شان کاږه غوندې وي. ډېرو قدرمنو ښاغلو او آغلو دوستانو سلام. د ښایسته ډېرې مودې راهیسې په زړه کې دا کرل ریبل کوم چې آیا دا اسلامي امت په میوزیم کې د کومې لرغونې تابلو نوم دی چې هلته ایښودل شوی او که هغه د پرمختللو او موحدو سترو پرګنو یوه ستره ټولنه ده. همدارنګې مې ذهن ته راځي چې آیا دا وحدت المسلمین د کوم سیاسي یو تشریفاتي نوم دی او که هغه د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اتباعو د هویت شاخص دی. او درېیمه پوښتنه چې زما په ذهن کې تیندکونه کوي هغه دا ده چې آیا دا اسلامي اخوت کومه ایمانی وجیبه ده او که هسې یو سولیدلی شعار دی چې خپل غم ورباندې غلطه و. د ځینو په اصطلاح د سیاسي اسلام پلویان په دې باور دي چې ووټ او جمهوریت د زعامت د ټاکلو لپاره غوره لاره ده، خو د اسلامي امارت خلک بیا په دې باور دي چې نه، ښه لاره بیعت دی. خو یوه ستونزه دا ده چې دا دواړه بیا په خپل منځ کې سره چندان نه کوشیر کیږي. او درېیم اړخ بیا د اسلامي خلافت غوښتونکي دي چې هغوی دا دواړه بیا بې لارې او حتی متاسفانه مباح الدم یې سره ګڼي. هغه د پښتو یو متل وایي چې د میلمه بدې راځي او د کوربه دواړه. همدا اوس که موږ تاسو وګورو چې د سنیانو توندلارې او د شیعګانو توندلارې یو بل ته په مورچل کې پراته دي. داعش شیعګان وژني او د سوریې او د عراق سنیان د شیعګانو په مذهبي ملیشو باندې تور لګوي چې د دوی په لسګونو زرو خلک وژلي دي او پلمه یې هم دا ده چې دوی ترهګر دي او یا د داعش پلویان دي. د اسلامي اخوت شاید یوه ښه بېلګه به دا وي چې ومو لیدل چې یو اسلامي هیواد د بل اسلامي هیواد هغه تجارتي مالونو، درملو، میوو او غلو ته په اسانه اجازه نه ورکوي چې د بندرونو نه واوړي راواوړي. همدارنګې یو اسلامي هیواد په خپل پلازمینې کې هغه اجازه ورکوي چې یهودان دي 28 سنګاه کې معبدونه ولري او مسیحیان دي 1 کلیساوې ولري، خو د یو سني جماعت اجازه نه ورکوي چې دروازې پرانیستل شي. همدارنګې مو بله بېلګه ولیدله چې ځینې عربان نورو عربانو هوایي قلمروې د هغوی په مخ تړلې او اجازه نه ورکوي چې د هغوی الوتکې، ملکي الوتکې د هغوی په قلمرو کې الوتنه وکړي او پرواز وکړي. او بالاخره دغه تېره میاشت مو ولیدل چې د 50 اسلامي هیوادونو استازي او نمایندګان په اسلام آباد کې سره راټول شول تر څو د افغانستان د ستونزې په هکله کومه لار پیدا کړي او د هغوی سره مرستې وشي. خو متاسفانه د کنفرانس په پای کې هغوی د دې په ځای چې په خپله د کومکونو لاقل هغه زباني وعدې وکړي، دغه د دروازې کچکولې اروپا او امریکا ته ونیولو. د قرآن کریم یو مبارک آیات دی، الله فرمایي وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونَ. دا ستاسو یو امت او یوه ډله ده، زه ستاسو رب یم او له ما څخه وډارېږئ. نو که د امت معنا یوازې همدا وي چې یو الله مني، حضرت محمد صلی الله علیه وسلم رستنی پیغمبر او رښتینی پیغمبر ګڼي او یوې قبلې ته لمونځ کول د امت معنا ده چې ده، نو بیا خو ټول په یو امت کې حسابېږي. که څوک دینداره دی، که بدعمله دی، که څوک ګیره خری، که ګیر خریلی دی، که بدعتي دی، که صوفي دی، تبلیغي دی، سلفي دی، اخواني دی،
مذهبي دی، بې مذهبه دی، معتدل دی، توندلاری دی، سني دی، شیعه دی، رافضي دی او که خوارج دی بیا ټول امت دی. ولې که له اندونیزیا او مالیزیا څخه داسې دا تناب راواخلو په د اسلامي ملکونو باندې تر المغرب او سنګال پورې راشو، نو بیا خو که د دوی دغه خپلمنځي جګړې، تربګنۍ، خودسرۍ د مسلمانانو مجموعي حیثیت چې په نړیواله ټولنه کې لري، نو بیا خو خبره لږ پیکا او څه بل ډول ده. د وحدت حالت مو دا دی چې کله زموږ او ستاسو په کورونو کې ماشوم یا ماشومه پیدا شي، نو لومړنی اختلاف د نوم په ایښودلو باندې وي. بیا زموږ دغه د کونړیانو په اصطلاح په مریجۍ چې حقیقه ورته ویل کېږي، په حقیقي بیا سره جنجالي. همدارنګې د نکاح، ولور او د طلاق مسایل خو له اختلاف څخه ډک دي. د نجونو په تعلیم باندې سره متفق نه یو چې تر څو صنف یې وکړي او ویې که ویې نه کړي. په لمانځه کې د امین په ښکاره ویلو او پټ ویلو کې سره اختلاف لرو. د روژې د میاشتې په لیدلو کې سره اختلاف لرو. د تراویح په رکعتونو باندې سره موږ جوړ نه یو چې 20 دي که 8 دي که هېڅ هم نشته دی. همدارنګې چې کله اختر شي، بیا اختر یو ملک په یو تاریخ لمانځي، بل په بل لمانځي، در حال کې چې دغه شمسي نظام د ټولو یو دی او ټولو مشترک دی. کله چې زموږ او ستاسو څوک مړ شي، نو بیا د قبر په سر مو اختلاف وي چې هغه باید لحد واوسیږي که ډوره واوسیږي. په هدیره کې په دې مو سره اختلاف وي چې د اسقاط حلال دی که حرام دی. د میلاد النبي په تجلیل باندې موږ یوه خوله نه یو، دا بدعت دی که سنت دی که ثواب دی که عذاب دی. همدارنګې د متاسفانه اوس خو دغه رسنۍ ډېرې زیاتې شوي دي، د هر چا په لاس او په جب کې ده منبرونه او سټیجونه زموږ او ستاسو دغې نه خپل مخالفینو ته، همدغه یو خپل مخالفین ته په ډېرې اسانۍ سره ملحد، مشرک، مجوسي، زندیق، فاسق، فاجر، کمونیست، سوشیالیست او فاشیست او نیشنلیست نومونه ورباندې ږدو. او دا زموږ د ورځني ژوند یوه عادي دغه ده، لړۍ ده. همدارنګې بدبختانه هره ډله خپل جنګیالي ته غازي او خپل وژل شوي یا مقتول ته شهید وایي، او د مقابل لوري جګړه مار ته بیا نو باغي او دوزخي وایي. دوستانو که یوازې د دې تېرې نیمې پېړۍ یعنې د 50 کلونو د جنګونو تاریخچې ته داسې یو ګاګیره نظر هم واچو، نو وبه کتل شي چې د دې جنګونو 85% دغه جنګونه ټول د مسلمانانو په خپل منځ کې دي، او یا هم یو طرف د دې جنګونو مسلمان دی. په دې جنګونو کې تقریبا 10 میلیونه مؤمنان وژل شوي، امتیان وژل شوي، او بدبختانه دغه لړۍ د هرې ورځې او د هفتې په تېرېدو سره دغه واټن یا دا فاصله نوره هم غټېږي او سره جلا کېږي. که موږ او تاسو همدا اوس په افریقا کې د سومال د حرکت الشباب وسلوالې ډلې ته وګورو، نو هغې د خپلو سومالیانو په خلاف باندې په جګړه بوخت دي. همدارنګې په څنګ کې ورسره نایجیریا کې د بوکو حرام ډله، د هغوی غټه کارنامه شاید همدا وي چې د اسلامي مدرسو او جوماتونو نه دوی پیغلوټې تښتوي، بیا د بونګې او د فیدې په مقابل کې ورته دغه کوي، خوشي کوي. په سودان کې د دارفور په ایالت کې سوداني له سوداني سره په جنگ دی. په عراق کې د سني او د شیعګانو ترمنځ جنگ دی. په یمن کې حوثیان د خپلو عربانو سره په جګړه دي. په لیبیا کې همدارنګې موږ تاسو ګورو چې هلته د طرابلس د حکومت په وړاندې د جنرال خلیفه حفتر او د معمر القذافي د زوی سیف الاسلام قذافي ترڅنګ 48 نورې وسلوالې ډلې دي چې هغوی یو د بل سره جنګېږي. په سوریه کې همدا اوس د بشار الاسد مجرم نظام د روسیې او د ایران په همکارۍ د خپلو خلکو په سرونو او کورونو باندې له باروتو نه بلورونه ډک او بیا د هلیکوپټرو او تیارو په سویه باندې په دوی باندې راغورځي او وژني ورباندې. همدا اوس د سوریې د متمدن او د ډېر با فرهنګ او متمدن ملت 10 میلیونه سوریایان په ترکیې، اردن او لبنان په کمپونو کې ډېرې د بدبختۍ او د فقر او د بېوسۍ شپې هلته تېروي
دوستانو هغه چا چې د اروپا تاریخ لوسته هغوی پوهیږي چې په تیرو وروستیو 3 پیړیو کې یا 4 کې هلته ډېر سخت مذهبي جنګونه شوي دي. دغه جنګونه د کاتولیکانو، ارتودوکس او پروتستان ترمنځ وو او ځینې جنګونه تقریبا 40-50 کاله عمر لري چې دومره اوږده جنګونه یې کړي دي. خو نن د اروپا د اتحادیې 26 غړي هیوادونه هغوی په خپل منځ سره آزاد تګ راتګ کوي، بغیر د ویزې او له پاسپورټه تجارت کوي، تعلیم پروګرامونه لري. او بله جالبه دا ده چې دوی هیڅکله هم ځان ته جنتي امت یا غوره امت یې ځان ته نه دی ویلی. اوس په سوله کې ژوند کوي او په مینه کې ژوند کوي. موږ سره د دې چې دا دعوه لرو او دا دعوه نه بلکې دا یو حقیقت دی چې قرآن کریم ورته اشاره کړل چې کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. مګر موږ بیا هم زمونږ برابري او همغږي یوازې همدا دی چې کله موږ حج ته یا عمرې ته لاړ شو نو بیا هلته د عرفات په غونډۍ کې یو شانته سپینې حرمونه اغوندو او یا چې کله صف مانځه کې ودرېږو په یو صف کې په یوه لیکه کې درېږو. له دې پرته زه خو نه پوهېږم چې مسلمانان په خپل منځ کې کوم ډول همکاري او همغږي او یا خواخوږي سره لري. نو دوستانو د دې امت د غوروالي، یووالي او د ځواکمنتیا تر ټولو بهترینه وسیله په خپله د اسلام بنسټونه او اساسات او دغه د نیکۍ خواته بلنه او د بدۍ څخه په حکمت سره د مخنیوي لارې چارې دي. نو که چیرې مسلمانان غواړي چې د یو منلي امت په صفت په نړیواله ټولنه کې خپل ځای ولري نو پکار ده چې دا هیوادونه په خپلو د خلکو په منځ کې د ټولنیز عدالت باید قایم کړي او بل دا چې د افراط او د تفرید په ځای باندې د اعتدال او د منځلاريتوب او د وسطیت لاره خپله کړي. د ټوپک په ځای باندې د قلم لاره خپله کړي ځکه چې ټوپک وژل کوي او قلم ژوند انسانانو ته ژوند بخي. همدارنګې دغه د مذهبي او ژبني تعصب زنځیرونه دې مات کړي تر څو چې په ټولنو کې په نورو ټولنو کې خپل مقام ترلاسه کړي. او بله دا چې د میرمنو حق د حق وګڼل شي. میرمن حق لري چې تعلیم تحصیل وکړي او په خپله خوښه ځان ته میړه انتخاب کړي. دا موږ په ښځو احسان نه کوو بلکې دا حق خالق تعالی ورکړی او انساني ټولنې او مدني حقوق ورته ورکړی دی. نو که نه دا ونه کړو نو امت به همدغه شانته په نړیواله سټیج کې به وزن بیا د بڼه کې وي او ارزښت بیا د یوې اباسۍ وي. اوس هم وروستی خبره د امریکا د تورپوستو او د بشري حقوقو ستر مبارز مارتین لوتر کینګ په خپله بیانیه کې وایي چې ما څه وخت وړاندې واورېدله. هغه وایي چې ما د دښمنانو کړیکې دومره نه کړوي څومره مې چې د دوستانو خاموشي ځوروي. او ارواښاد صبغت الله مجددي صاحب په دې باور و چې څومره تاوان چې د دین ته جاهلو دیندار ورسو هغومره لا بیا پوهو بې دینانو نه دی رسولی. دوستانو زه هیلهمن یم چې تاسو به زما دا ویډیو په فیسبوک کې له خپلو ملګرو سره شریکه کوي او هم به زما د یوټیوب چینل سبسکرایب یا لایک کړئ. کور مو له غلې ډک.